السلام علیکم. روزانه په ملک کې دومره عجیبه عجیبه واقعات کیږي چې سړی سوچ کوي چې په کم باندې ویډیو جوړ کی او ټول ډېر افسوسناک واقعات دي. څه پکې د خوشحالۍ خبر نه. زه نن سبا لیټ لیټ په دې ویډیو جوړوم چې زما والده بیماره ده د یو 8-9 ورځو راسې. د هغې مونږ یو 2 سرجریز کړي دي او زه ټوله ورځ په هسپتال کې یم او څه نیټ هم بند دی، څه نن په پېښور کې موبایل سرویس هم بند و، د پی ټی ایم چې سره چې کوم یو افسوسناک واقعه شوې ده. نو د هغې په وجه نو دغې وجه معذرت کوم. اول خو زما مور د پاره ټول دعا وکړي چې خدای هغې له صحت ورکړي. مور یو ډېر لوی اساسۍ، زه ورته اکثر د جنت ډېری ویم، د دعا ځای مو وي. خدای دې زموږ دغه د دعا ځای چرې نه ورکوي. نو ډېر اهم خبرې دي. اول خو په پی ټی ایم باندې پابندۍ نه پس نن د پی ټی ایم خلک چې راټول شوي وو، نو د خیبر پښتونخوا پولیس هلته ورغلي، هغه جرګې والا ختموله، د هغې چې کوم انتظامات وو پای کې فایرنګ شوي دي. 3 کسان پکې د پی ټی ایم شهیدان دي او 18 پکې زخمیان دي. او د ټول نه سوا تنقید په صوبایي حکومت کېږي چې د هغوی د پولیس په موجودګۍ کې دا حکم چا ورکړو. نو د دې بیکګراوند درته وایم چې دا حکم ډایرکټ محسن نقوي د وفاقي حکومت نه چیف سیکرټری ته ورکړی وو او هغه بیا آی جی ته ویلي وو او دا واقعات شوي دي. د دې پس منصر څه دی، کله چې صوبایي حکومت راغی نو د دې چیف سیکرټری او د آی جی د بدلولو دپاره صوبایي حکومت وفاق ته ولیکل، ځکه چې هره صوبه کې د چا حکومت جوړ شي نو هغوی د خپلې مرضۍ چیف سیکرټری راولي چې د هغوی د ایجنډې مطابق کار کوي، د ترقیاتي کارونو د هغوی د نظریې باندې عمل کوي. نو وفاق ورله دا منظوري نه ورکوي او د هغوی د مرضۍ چیف سیکرټری او آی جی نه راولي، ځکه چې وفاق د صوبې سره یو وچ دښمني راوغستې ده. اولې والا د صوبې چې کم په وفاق باندې 1700 ارب قرض دی د بجلی د رایلټي، اوله نه ورکوي او صوبه په مالي بحران کې ده. او دویمه دا چې انتظامي افسران د هغوی د مرضۍ نه لګوي. نو نن چې کوم واقعه وشوه دا وفاق په دې کړی چې بدنام به پې صوبایي حکومت شي، د پښتنو او د تحریک انصاف په منځ کې به خفګان راولي او کار به دوی خپلو کی. نو د دغې مسلې تول دپاره نن په خیبر پښتونخوا کابینه کې یو ترمیم منظوري ورکړه. تاسو ته پته ده چې د خیبر پښتونخوا پولیس کې کم اصلاحات شوي وو، نو په هغې کې د پولیس لا ډیر اختیار آی جی له ورکړی وو، او هغه چې به بیا دا انتظامی فیصلې ټولې په خپله کولې، د چا عمل دخل به پکې نه. خو اوس په دې موقع باندې د هغې غلط استعمال وشو، نو کابینې د آی جی نه هغه اختیارات کم کړه او د ګریډ 18 او د 19 نبره د تبادلو او د پوسټنګ اختیار وزیر اعلی ځان سره وساتو. نو دا د دې پس منظر و چې پی ټی ایم سره کم څه کیږي، د دوی د بېوسۍ د لاسه کیږي، حکم ورته بل ځای نه راځي، ځکه دوی صوبایي حکومت ته جواب دی نه دي. یو دا ډېره اهم خبره وه. دویمه خبره دا ده چې سټیټ بینک نن یو رپورټ پرون جاری کړی دی د پاکستان کې د ملک باندې قرضې څومره دي، او هغه داسې دی چې په دې پی ډی ایم د نااهله حکومت کې د تاریخ بلندترین سطح ته ورسېده. د سټیټ بینک کم رپورټ چې جاری کړی هغې کې قرضه ده 70362 ارب روپے، په دې کې 46349 ارب ملکی قرضه ده چې د مختلف بینکونو نه پاکستان نه اغستې شوې ده، او 22023 ارب روپے چې دي دا بیرونی قرضه ده، د بیرونی ملکونو او د آی ایم ایف او ورلد بینک او ایشین بینک فنډونو. بیا پکې دا ده چې صرف په دې 2 میاشتو کې حکومت 1448 ارب روپے نورې قرضې اغستي. نو دا سټیټ بینک خپل رپورټ جاری کړی دا څه پروپیګانډا نه ده، دا د دې حکومت د نااهله خپل رپورټ دی چې سټیټ بینک جاری کړی دی. یو بل کیس به تاسو اورېدو، ډیم فنډ. ډیم فنډ باندې به الزام دا و چې تیر حکومت کې د عمران خان حکومت کې سپریم کورټ کې چې کله جسټس ثاقب نثار و، هغوی یو ډیم فنډ جوړ کړی وی، خلکو ډېر په مینه پیسې ورکړې وې او ټوټل 11 ارب روپے راجمع شوې وې.
بیا دی پی ڈی ایم جمعاتونو او دا غوی کم چمچه میڈیا هاوسز چی دی اغوی پروپیگاندا شروع کرا چی ڈیم فند ویو خوڑو ڈیم فند خوڑو ڈیم فند ختم شو او چیف جسٹس سے پٹ کو لوی ڈراما بکی دا نن دا دی حکومت اٹارنی جنرل سپریم کورٹ کی او ریپورٹ جمع کو چی ڈیم فند کے کم 11 ارب روپے را غلی وی اغا محفوظ دی او اغا چی پا کم بینکونو کی خو دی وی نو اغی باندی 12 ارب روپے منافم شوی دا نو کم ڈیم فنڈ چی پا عمران خان پا دور کی 11 ارب جمع شوی اغا اس 23 ارب دی او پروت دی محفوظ دی نو دا دوی دا پروپیگانڈی دا پکار دا چی شرم تور شی مخی تور شی خداگی پا شرم باندی سکار دی بل یو اهم خبر دا دی چې IMF موږ لا په 3 کالو کې به 2 ارب ډالر راکړي او موږ ورته دا دومره په عوامو ظلمونه وکړو ټیکسونه مو لګو بیا ما IMF خپاو او اورسیز پاکستانیانو صرف په اولنې د دې کال په 3 میاشتو کې 8 ارب او 70 کروڑ روپے را لېږلي دي نو IMF به 2 ارب په 3 کالو کې راکی او ټول ملک مو په لړزان کړي او اورسیز چې دی حکومت ځان خپل دشمنان ګڼلې دي کله دا غوی پاسپورټونه بلاک کوي په ایرپورټ ور سره بدتمیزیان کوي هغه اورسیز والا 8 ارب 80 کروڑ په 3 میاشتو کې را لېږلې دي نو بیا هم دوی سره د اورسیز او د پړه لیکا پاکستانیانو قدر نشته ځکه چې په خپله ان پړه دي بې وقوفه دي ذهن نشته نظریه نشته ویژن نشته او دوی ته هر پړه لیکا سړی دشمن په دیخ کاری چې ته بیا تپوس کوي چې تاسو دا وسایل زمون چې دي د دې لوټ مار روان دي او تاسو ته څه فائدہ ولې وانه غستا اخیری خبر ډیر اهم دی او دا دی چې د عمران خان کم وکیل دی او فوکل پرسن دی کم چې ورسره روزانه ملاقات کوي او بار چې روزي د عمران خان مواقف بیانې انتظار حسین پنچوتا اغا پرون راسه اغوا شوی دی لاپته شوی دی او په دې وجه دی چې کله پرون حکومت د عمران خان په ملاقات تونو دا 18 تاریخ پورې پاډیاله جیل کې پابندی ولګوله نو هغه یو توهین عدالت کیس داخل کو چې مونږ له های کورټ آرډر دی چې مونږ به روزانه هغه سره ملاقات کوو تاسو مونږ نشئ منع کولی نو چې کله هغه های کورټ کې ریټ داخل کو نو د هغې ورځن هغه غریب غیب دی او اوس یې د وکیلانو د هغه د برامدګۍ دپاره کیس جمع کړی نو پاکستان کې داسې یو فرسوده نظام دی د استایت نظام دی چې څوک هم د خپل حق د پاره ودریږي نو بیا نه آئینی نه قانوني دا غ سره چې څه کیږي هغه د ټولو مخې ته دی مخکې به سوشل میډیا نه وه نو دا خبرې به په دې مین سټریم میډیا په پی ټی وی په دې نه ښودل هغې کې به یې ښودل چې امن و امان ټیک دی او ملک ډیر خوشحاله دی خو اوس د سوشل میډیا په وجه باندې د سیکنډ سیکنډ او د منټ منټ خبر راځي کم ته نشئ پټولی او دا خبرې بیا په عوامو کې بېچینی راولي نو د خدای دپاره دا مسلې چې دي دا په زور زبردستۍ هر وخت نه حل کیږي زه اکثر په خپل ویډیو کې وایم چې کله ستا سره په لاس کې سټکی نو بیا تا ته هر شی میخ کاری او ته ولا رابغې او غټه کې نو هر ځای کې سټک په کار نه راځي چرته حکمت او علم هم پکار راځي قلم استعمالول پکار دی شعور چې کم راغی هغه ته بیا واپس په بوتل کې نشي بندولې دا اوس راوتې دی خو ته به ورته خپله کارکردګي خکې چې عوام کم شعور راغلی او کم اوس پوهه دی چې د دې ملک په وسایلو چا قبضه کړې ده څوک لوټ مار کوي دا 5% اشرافیه دوی ته هر څه مفت دي او 95% عوام په عذاب کې ژوند تیری نو امید لرم چې تاسو به ویډیو خوښه شوی ویډیو مو خوښه شوه نو کمنټ پیو کې لایک وکې شیئر وکې او زما د والدې لپاره خصوصي دعا وکې چې الله ول روغ صحت ورکې او زر کور ته راشفت کو او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.